شورو کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان ده قسم دې په اسمان باندې او د شپې په راخاره کې دن کې باندې او تس په جنې چې سده هغه د شپې راخاره کې دن کې زلندس تورې دې یو نفس داسې نشته چې دا غې د پاسا یو نگران نوي بیا دې انسان لکشان دیتا خو وګوري کنه چې هغه د سیز نه پیدا کړی شوی دی د یو ټوپ وهونکو اوبو نه پیدا کړی شوی دی چې دملا او د سینې دا ډکو د میز نه راوځي یقینا چې هغه خالق د دو په دوباره پیدا کول باندې قادر دی په کم ورځ چې با پټ رازونه ښکاره کړی کیږي نو په هغه وخت کې با د انسان سره نه په خپل سو زور وي او نه با څوک داغه مدد کوونکی وي قسم دې په بارانونو ورونکو اسمان باندې او د بوټو را ختلو په وخت کې په چاودون کې ځمکې باندې دا یو صحیح رښتینی خبره ده ټوکه خندا نه ده تا خلق یعنی د مکه کافران سی چلونه کوي زه هم یو تدبیر کوم نو پریک دا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا کافران لکشان پا دیخ پل حال باندی پریک دا